ملګرو سلامونه یو ځل بیا. دا د استنبول ښار پاتې علاقه ده او دا د استنبول پوهنتون ګیټ دی، لومړی دروازه یې ده، مین دروازه چې ورته موږ وایو هغه ده. په دې باندې عظیم الشان د ترکي د ویاړلي ترکي بیرغونه لګېدلي دي. حضرت باچا خان بابا په خپل کتاب کې لیکي چې غازی امان الله خان د پښتنو په تاریخ کې یوازینی بادشاه تیر شوی دی چې پښتانه یې ماډرن کول غوښتل، افغانستان یې ماډرن کول، جدید کول غوښته، افغانستان یې د نړۍ د جدید نړۍ سره د عصري تقاضو په بنیاد باندې چلیدل غوښتل. دا هغه زمانه وه. زه نن په دې فاتح علاقه کې موجود یم. د دې تاریخي پوهنتون مخې ته دا یو جومات دی چې دا هم د عثماني سلطنت په دور کې جوړ شوی دی. دا جومات د دې هم 1500 کاله څه د پاسه څه کم 1500 کاله تاریخ د دې جومات موجود دی. دا جومات 1500 کاله تاریخ لري. تاسو ته ما د دې نه وړاندې یو بل جومات خو او دغسې تاسو ته ما په هغې ویډیو کې ویلي چې د استنبول بلکې د ترکي جوماتونه، بلکې بیا په استنبول ښار کې په سلګونو جوماتونه دي چې دغه ټول په دغه نقش نگار، په دغه یو ډیزاین او په دغه یو انجینیرینګ باندې چې جوړ شوي دي. دغه جوماتونه عظیم الشان چې نن هم د هغې یو داسې ښکلا ده لکه د ناوې. که استنبول کې د نورو جوماتونو جوړولو ضرورت نشته. د دې جومات او د دې پوهنتون فاصله تاسو ته چې ما وړاندې لومړی کومه ویډیو کړې وه نو د دې په منځ کې 1 کیلومتر فاصله هم نشته. دې څنګ کې بل جومات هم دی، دې په څنګ کې دغه بل جومات هم دی، دغه پورې مخامخ دومره فاصله کې دي عثمانوي خلیفګانو. بیا شاته یو بل جومات هم دی، دا چې دا جوماتونه جوړ کړي دي. د دې جوماتونو سره عثماني خلیفګانو دې جوماتونو سره صرف موږ په استنبول ښار کې دې صرف جوماتونه نه جوړول بلکې پوهنتونونه، لایبررۍ دا یې جوړې کړې وې، جوړولې. ملګرو ته څنګه چې تاسو ته ما ذکر وکړو چې حضرت باچا خان بابا د پښتنو ستر سیاسي مبارز افرمایي چې د پښتنو په تاریخ کې لومړی بادشاه غازی امان الله خان تیر شوی چې د پښتنو دپاره جدیدیت غوښتو. هغه غوښتل چې پښتانه د نورو نړیوالو سره چې دی د سیالۍ ژوند وکړي، د نړیوالو سره سیال وي، پښتانه تعلیم یافته وي، دلته د کار وي، دلته د روزګار وي، دلته د په افغانستان کې د فابریکې وي، دلته د چې دی انجینیرینګ وي، دلته د چې دی طب وي. خو د بده مرغه هغه سر ته ونه رسېدو. ملګرو هم هغه زمانه وه، په کومه زمانه کې چې غازی امان الله خان د افغانستان بادشاه او هم هغه زمانه وه چې ترکانو خپل خلافت د سلګونو کالو اسلامي خلافت په خپل رانسکور کو او په خپل ختم کو، په خپل لاس باندې ختم کو او ترکی را لنډ کو، خپل جغرافیو ته، خپل طبي سرحداتو ته ترکی را وغځو او په هغې کې د نشنلیزم، د ډیموکراسۍ، د ماډرنیزم، د سیکولریزم په بنیاد باندې د یو نظام بنیاد کې ښودو چې خالق مصطفی کمال اتاتورک. مصطفی کمال اتاتورک ته که موږ د ترکي غازی امان الله خان ووایو نو کمه به نه وي. موږ مصطفی کمال د غازی امان الله خان سره یا غازی امان الله خان د مصطفی کمال اتاتورک سره کمپیر کولی شو، ځکه چې غازی امان الله خان هم افغان نیشنلیست او د جدیدیت خواهش لرل چې په افغانستان کې قایم شي، د افغانستان خلک جدید شي، د نور نړۍ سره چې د ماډرن سیال ژوند وکړي. دغه شان مصطفی کمال اتاتورک هم د هغه ونته خیالات لرل. خو فرق څومره و؟ فرق صرف دا و چې د مصطفی کمال اتاتورک قوم هغې د هغه نظام خوښ کو، د هغه نظام خپل کو او د غازی امان الله خان ملت د غازی امان الله خان په خلاف را پاڅېدو. د یو داسې سړي مرسته یې وکړه چې هغه نه عصري علوم لرل، نه مذهبي درلودل او نو د افغانستان د یو داسې خاندان سره د هغه
تعلق و چې هغه د افغانستان په آبادۍ کې چېرته په تاریخ کې کردار یا رول لوبولی وي. زه درته حبیب الله کلکان یادوم، کوم چې د بچه سقا باندې مشهور دی، د سقا زوی، د سقا د پلار نوم او د هغه په اړه دا ویلی شي چې هغه یو غل یو ډاکو سړی و. بهرحال دا بیل بیستی، خو د افغانستان ولس د هغې دغه سره د هغې افراطي سره د هغې چې نه مسلکي سړی او نه دنیایي علوم لرل، نه مذهبي علوم درلودل، او د هغه مرسته یې وکړه او د ستر غازي امان الله خان دولت یې راړنګ کو، هغه یې مجبور کو او هند ته جلا وطن کو. او د هغه خوابونه د افغانستان دپاره د هغه د ماډرنیزم خوب هغې تر خپو د لاندې کو او تر ننه پورې غازي امان الله خان دغه ستر بادشاه، دغه ستر سوچ لرونکی بادشاه نن هم د افغانستان بلکې د پښتنو یو اکثریتي ټولنه د هغه په اړه باندې کنفیوز ده چې هغه ته کوم یو لقب ورکړي، هغه ته کافر وایي، هغه ته سیکولر وایي، هغه ته چې دی یا بل فتوا په هغه باندې ولګوي. حالانکه غازي امان الله خان چې کوم سوچ درلودو نو د هغه دا سوچ و، چې د کابل پوهنتون دې هم په دغه انداز کې ولاړي، لکه څنګه چې نن د مصطفی کمال د اتاتورک پوهنتون نن په خپل ځای ولاړ دی. دې پوهنتون ته ملګرو په دې کې صرف ترکی خلک علوم نه حاصلوي، بلکې دلته کې د دنیا نه خلک راځي، د افریقې، د عربو ملکونو نه، د دې نه خلک راځي، د آسیایي ملکونو نه خلک راځي، سټوډنټان راځي او دلته تعلیمونه حاصلوي. هم دا هغه زمانه وه چې غازي امان الله خان د ترکی دوره وکړه او ترکی ته سفر وکړو او د ترکی د دولت سره یې لوزنامې وکړې چې دلته کې به د افغانستان الکان جینکۍ راځي او دغه علوم به حاصلوي. په کومو علومو کې چې تاسو پرمختګ کوئ، په کومو علومو کې چې تاسو د دنیا سره سم روان یې، هغه علوم به دلته کې افغانان حاصلوي په سکالرشپ باندې. دغه افغانان به د تعلیم د علم حاصلولو نه پس بیرته خپل وطن ته راځي او افغانانو ته به خدمت کوي او افغانستان ته به خدمت کوي. د بده مرغه په هغې خلکو د بچه سقا دای خلکو لس خبرې وي، څوک چې د غازي امان الله خان خلاف راپاڅېدل، چې په هغې کې دویمه خبره دا وه چې ښځې به تعلیم نه کوي، ښځې به په کور ناست دي. دا 100 کاله پخوانۍ خبرې دي او په دې کې اکثریتي ملایان چې کوم هغه د ننګرهار د یو خاصې ولسوالۍ خلکو، نوم یې نه اخلم ځکه چې دا یو خاصې ولسوالۍ پکې بیا راشي نو دا ځای خلک به بیا خفه شي. بهرحال دا تاریخ دی چې د یو خاصې ولسوالۍ، د یو خاصې قبیلې، د یو خاص خلک په هغې کې شامل وو چې هغې لومړۍ مطالبه دا وکړه د بچه سقا ملګري. بچه سقا که په هر سوله په نسل تاجکو خو په شا یې ولاړ پښتانه او هغې ملاتړ وکړو او چې ښځې به تعلیم نه کوي، دا کم خلک چې بهر ځي دنیا ته ځي، دا خو شرکي کفري تعلیم دی، دا به نه حاصلوي او موږ دا نه غواړو، موږ شریعت غواړو. بهرحال لوی بحث دی، زه خپله ویډیو را لنډوم ملګرو. د دې مقصد مې دا دی چې هم دا هغه زمانه وه چې ترکانو ماډرن نظام سیکولریزم خپل کو او افغانانو د هغې مخالفت وکړو. افغانستان نن څومره پرمختګ وکړو، نن یې ترکي سره مقایسه کوي، کمپیر کوي او ترکیان کمپیر کوي د سره، تاسو په خپل اندازه وشي. نن د مصطفی کمال د ماډرن تعلیم د برکته ترکی ته موږ ته که طب ښار ووایو نو کمه به نه. دلته کې ترکی ته خلک سرجرول راځي، اپریشنونو راځي، د دنیا نه راځي، اروپایان راځي دلته غاښونو لګولو له، دلته ویښتو لګولو له، دنیا د ویښتو د سر د اپریشن لپاره، د سرجرۍ لپاره دنیا نه خلک راځي او هغه دلته خپل علاجونه کوي. دلته کې د ګردو علاج کیږي، دلته د زړه علاج کیږي، دلته د دنیا نن د ترقي یافته ملکونو خلک راځي په ترکي کې علاج کوي. دا وجه څه وه؟ دا وجه څه ده؟ دا وجه د هغه مصطفی کمال د سیکولر تعلیمي نظام برکت دی چې نن د دې طب په دنیا کې په خو طب په هغه کې په میډیکل کې چې شمارلی کیږي. نن د مصطفی کمال اتاتورک په هیواد کې ښځه په هر سیکټر کې ناسته ده، که ته بینک ته ورځې، که ته اوس ما پیسې بدلولې نو ښځې جینکۍ پکې ناستې وي، ترکانې که په ایرپورټ راځي جینکۍ پکې ناستې. دا خلک بې غیرته خلک نه، دا غیرتي ویاړلی خلک دی. د دې
د ویاړ لومړی مثال دا دی چې دا د دنیا په شلو مضبوطو اقتصادي G20 چې ورته کوم ویلی شي په هغې کې شمار دی، دا یې هیواد دی. د دې سیاست ته نن ګوره چې د مرکزي اسیا د هیوادونو پورې او د شمالي افریقې د لیبیا پورې چې دی مضبوط سیاسي اثر رسوخ لري په دنیا باندې. دا د نیټو یو اهم مهم هیواد دی چې هم د یورپ ضرورت دی، هم د امریکې ضرورت دی دې ته، او هم ورته د چین د روس ضرورت دی. دا خلک دی. د مصطفی کمال اتاتورک هیواد نن په دا عظیم الشان ښکلي انداز سره چې دی ولاړ دی، د دې خلک په ویاړلی تعلیم یافته عصري علومو باندې چې دی په جامه ښایسته خلک دی. او د غازي امان الله خان قوم د بده مرغه نن څه حال دی تاسو وینئ. تعلیم پکې هغسې مباح عمل دی کوم چې بچه سقا د کوم چې د بچه سقا شرایطو هغه نن هم په 21مه پیړۍ کې ټیک 100 کاله پس هغه په افغانستان هغه شرایط چې دی منل شوي دي او هغه عمل روان دی. 100 کاله وشو د مصطفی کمال اتاتورک هیواد نور لاړو، ترقي وکړه، پرمختګ یې وکړو، د دنیا د قومونو سره سیال شو او د غازي امان الله خان قوم نن د نړۍ محتاج دی. ډېره د بدبختۍ خبره ده، ډېره بدقسمتۍ خبره ده چې نن منګه نړیوالو ته ضرورت لرو چې موږ ته خیرات راکړه، موږ ته زکات راکړه، موږ ته ویزه راکړه. موږ رشوت د پاکستان د ویزې دپاره نن افغانان په لکونو رشوت ورکوي چې دا یوه پوله باندې چې صرف په 100 میټره باندې چې را داخلېدو باندې په لکونو روپۍ ورکوي، خو چې صرف دی پاکستان ته داخل شي هلته کې په غلا باندې کار روزګار وکړي او هلته خپل علاج وکړي او هلته راشي او هغه هم د دې بدې ورځې نه ګټې پورته کوي او افغانان نور زوروي، نور دردوي. دا د پاکستان قصور نه دی، دا د پولیس دغه د نظام قصور نه دی، دا زموږ خپل دی چې موږ په تېرو 100 کلونو کې د غازي امان الله خان هیواد را پرځولی دی. موږ له پکار وه چې موږ هم افغانانو له پکار وه چې د غازي امان الله خان هیواد یې دغه شان اوچت کړی وی لکه څنګه چې د مصطفی کمال اتاتورک هیواد ترکانو اوچت کو او مخ په وړاندې روان کو. ما وبخئ د خپلو ترخو الفاظو لپاره د نن لپاره دوره پوره وه. د خدای په امان.